د اسلام ستر سالار زمون خوګ پیغمبر مونږ نیولې دستالار زمون خوګ پیغمبر مونږ نیولې دستالار زمون خوګ پیغمبر مونږ نیولې دستالار ستارا تک سرا رنا شوا بت خانو کی زلزلی شوی د توحید دیوارو خانا د ژوندون خوږی شی بشوی. محترم مسلمانان ورونو، تاسو ته معلومه ده چې د سنن ابی داود درس شروع کتاب الطلاق احکام بیانیدل دې ځینې پوری لس ابواب د کتاب الطلاق لس مسائل د طلاق بیان شو. نننې سبق زمونږ او تاسو یو رسم باب دی د کتاب الطلاق. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه اجمعين. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. باب فيما عني به الطلاق والنيات. باب دې بیان د هغه کلماتو کې چې قص کولی شي په سره طلاق، یعنی هغه کلمات چې هغه محتمل د طلاق وي. او باب دې بیان د اهمیت د نیت کې، یعنی صحت د اعمالو او وجوب د احکامو د په نیت سره کیږي. ټول امور کې نیت معتبر دی. اوس هغه الفاظ چې کنایي الفاظ دي چې کې احتمال د ګڼو مانو ګانو وي او احتمال د طلاق هم پکې وي، نو هغه ته کې به نیت معتبر ولې شي. یو سړي داسې الفاظ د خولې نه خارج کړل اوتل چې پاکې احتمال د الفاظ د طلاق وي، احتمال وي د معنی د طلاق، داسې الفاظ استعمال کړي دي چې هغه محتمل د معنی د طلاق هم وي، او نو که نیت د طلاق پکې کړي وي نو بیا طلاق واقع کیږي او مرتب کیږي. که نیت د طلاق نیو کړي نو بیا پکې طلاق نشي واقع کیدلی پای باندې. په الفاظو کنایو کې نیت له اعتبار دی، نیت لره اعتبار دی، نیت لره چې هغه کلمه چې استعمال کړلی شي چې محتمل د طلاق وي، که نیت د طلاق پکې وي طلاق واقع کیږي، انہیں د طلاق پکې نه وي کړي نو بے طلاق نشي واقع کیدلی. او بي قال حدثنا محمد بن كثير اخبرنا سفيان حدثني يحيى بن سعيد شمر الحديث لا 2200 القما بن وقاص الليثي چې ما د عمر بن خطاب رضی الله عنه اوریدلی دي، هغه ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، او رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی دي چې انما الاعمال بالنيات، اقنن صحت د اعمالو پنیتونو سره دی، صحت د اعمالو پنیتونو سره دی. کو انسان نیت په یو عمل کې صحیح وي نو پاغه باندې انسان ته اجر سوا ملاویږي، والله د دغه عمل انسان قبلی. که یو نیک عمل دی خو د انسان نیت پکې خراب دی، الله د دغه انسان د عمل نه قبلی اجر سوا نه ملاویږي. مثلا یو سړی د مسلمان جنازه کې برخه واخیستله خو نیت یې صحیح و، د الله د رضا دپاره وو، او په دې عقیده باندې وو چې دا یو مسلمان دی او د مسلمان په ما باندې حق دی، په دې بنیاد باندې هغه په هغې کې برخه واخیستله، نو بیا دا نیت د دې انسان صحیح نیت کړی دی، الله و تاجر ثواب ورکوي. او که د الله د رضا دپاره پکې برخه نه وي اخیستلې او مقصد د هغې اجر او ثواب نه وي، د نورو مقاصدو او د نورو دنیوي مفاداتو په بنیاد باندې ده پکې برخه اخیستلې ده، رب العالمین د انسان ته اجر ثواب نه ورکوي. دارنګه مونځ دی، مونځ یو سړی مونځ کوي د الله د رضا دپاره کوي، الله اجر ورکوي، هغه ما عبادت دی. خو چې د الله رضا پکې مقصد نه وي، یو عادت جوړ کړی وي، یو رسم رواج جوړ کړی او ځان ښودل مقصد وي، انسان ته پکې اجر ثواب نه ملاویږي. دارنګه علم هم داسې دی، جهاد هم داسې دی، زکات ورکول هم داسې دی، ټول اعمال چې اعمال حسنه دي، نیک اعمال دي، که چېرته نیت برابر او درست وي او نیت صحیح وي، انسان ته الله اجر او ثواب ورکوي.
که د انسان نیت پکې خطا شو نو الله اجر ثواب نه ورکوي، بلکې انسان سره الله محاسبه هم کوي. انما الاعمال بالنیات، او د کلمه کې حصر هم دی، ځکه انما راځي د پاره د حصر چې صحت د اعمالو نه دی مگر په نیتونو سره دی. و انما لامرئ ما نوى، یقینا هر سړي د پاره هغه څه دي چې ده نیت کړی دی. فمن كانت حجرته الى الله ورسوله، هغه څوک چې حجرت ده الله د پاره او پیغمبر د پاره وي، فهجرته الى الله ورسوله حجرت ده دی الله او پیغمبر ته مقبول دی. د حجرت څه ته وایي؟ دار الكفر نه انتقال کول دار الاسلام ته قصدن عمدن. یو ملک دی چې په هغې کې کفري نظام دی، او ستا طاقت او وس کیږي چې د هغې نه حجرت وکړي، هغه فریق دی او دار الاسلام ته لاړ شي، هغې ملک ته لاړ شي چې هغې کې نظام د اسلام موجود دی. حجرت کفري ملک پرېښودل او اسلامي ملک ته تکول دتا حجرت ویل کیږي. دارنګه یو علاقه ده، یو کله دی، یو محله ده چې آی کې ګناونه ډیر کیږي، دار المعصیت دی، د ګناونو کور دی، د شریعت خلاف کارونه پکې کیږي، ناروا پکې کیږي، د هغې نه به هم حجرت کې نه دار طاعت ته هغه کلي ته به ځي، هغه ملک ته به ځي چې هغې کې د الله حکمونه نافذ وي، او د الله د حکمونو اطاعت او تابعداري کېدلی شي، او د الله د حکمونو منل پکې کېدلی شي. دارنګه یو علاقه ده چې هغه کې بدعت کیږي، رسم و رواج بدعت، هغه طریقې پکې مروج دي چې قرآن او سنت نه خلاف دي، هغه کارونه پکې کیږي چې قرآن او سنت نه خلاف، بدعت پکې کیږي، د اسلام نه ناروا کارونه پکې کیږي، نو هغې نه به هم حجرت کې هغه ځای ته به ځي چې دار سنت وي، هغې علاقې ته، هر ملک ته چې سنت طریقې مروج وي، په سنت په طریقو باندې هغې عمل کېدلی شي، نو دې ته حجرت ویل کیږي. ګورونو خو دا حجرت به د الله د رضا د فاره کولی شي، الله یې اجر سو ملی. ومن کان حجرته للدنیا، لدنیا، ومن کان حجرته، هغه څوک چې حجرت دغې لدنیا، دنیا په غرض باندې وي، ملک پرېښودله دنیا د پاره، علاقې پرېښودله دنیا د روسی بوها، دغه دنیا به دا حاصله کی، او امرأت یا د حجرت وکړلو د یو زنانه د پاره چې نکاح ورسره وکړي، تزوجها چې نکاح ورسره نه، فحجرته، بس حجرت د دې هغه څه ته دی چې کوم شي د پاره حجرت کړی وي. محترم مسلمانان ورونو، د حدیث نه دا خبره ثابت شول چې هر عمل کوي مسلمان او مؤمن پکار دا ده چې نیت پکې برابر او درست کی. هر نیک عمل کې نیک درست او نیت صحیح ساتل پکار دی، نسلی صحیح ساتل پکار دی. چې انسان کوم عملونه کوي پکار دا ده چې د الله رضا د پاره وکړي، د الله د رضا د پاره وکړي، مد نظر د الله رضا وګرځول شي، نور امور مقاصد اور ګرځول شي، نور خبري د دنیا هغه مقصد اون ګرځول شي. بل دا مسله د حدیث نه راوتله چې حجرت مل فری خدل د الله د رضا د فربي، یو علاقه پر خدل د الله د رضا د فربي، او بل مسله دا راوتله چې مسلمان باندې دا واجب ضروری دی چې هغه به د دار الکفر نه حجرت کوي دار اسلام ته، کفری نظام به نه قبلی، کفری نظام به فریدی اسلامی نظام ته راځي، دار الکفر نه به دار الاسلام ته راځي. وبي قال حدثنا احمد بن عمر بن سرحد وسليمان بن داود قال اخبرني من وحب عبد الله ابن كعب جدا قائده دخل بلار چې کعب بن مالک دې کړي چې هغه ړوند شو، نو هغه چې ما اوریدلی دي د کعب بن مالک نه فصاقه قصته ذکر کړی ده، قصته قصه ده په تبوک نه فصاقه ذکر کړی ده، قصته قصه خپل فی تبوک چې په غزوی تبوک کې راغلی دا وګدا حدیث دی، بخاری مسلم ذکر کړی دی چې دا د غزوی تبوک نه فاتح شو او دا قصه ده، فصاقه ذکر کړی ده او بیان کړی ده قصته قصه خپل تبوک. قال وی کامل مالک حتى اذا مضت 40 من ال 50، وکل چې څولی خورز دی دا 50 ورځونه اوتلې چې رسول الله صلی الله علیه خلکو ته اعلان کړو چې کامل مالک او داغه د ملګرو سره خبر مکوي، رسول الله صلی الله علیه پابندی لګولې وا خلکو باندې چې کامل مالک او داغه دوه ملګرو سره
خبرې مکوي چې حلال ابن امیه امرار ابن ربیعو او کعب ابن مالکو چې د غزوې تبوک نه پاتې شي وو. تفصیلي واقع بخاري مسلم کې راغلی ده. رسول الله فرمایل چې دیو سره خبرې مکوي. وکله چې دغه څلویښت ورځې ووتلې د پنځوسو نه قاصد رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی. فقال ويفر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم يامرك رسول الله صلى الله عليه وسلم حكم كيتا تا ان تعتزل امراتك تخبل خزا نجداشا خبل خزا نسشا جداش. قال داوي فقلت مولا تطلاق ورك ما غيرا ام ذا افعل قصوك ما غسر. قال هو لا بل اعتزلها بلکہ دیدینا جدا شاہ منز دیکھے گا اس دیوالے اور تمکوا مول اخبر خزیتا چی الحقی بی اہلک پی وسط شاہ بی اہلک دخپل اہل سرا شد آگے اس طرح تردی چی پیس روکی اللہ تعالیٰ پدی معمر کی یو سڑے خپل خزیتا اوئی مسئلہ دار ہوا تلا چی خپل خزیتا اوئی چی خپل کورنی تا لڑا شاہ او ارادہ دا طلاق پی کی نی کڑی دا طلاق نواقع کی گی او کچیر تا نید دا طلاقو بکی وکی او توی پلار کا رضا او پدی که نید دا طلاقو کڑے دی نو بے طلاق واقع کی گی او توی چی دا پلار کا رضا مانا تا ازادی او نید دا طلاقو بکی وکی نید طلاق واقع کی گی. ابو عبیدہ وی کو پدی الفاظو کی چوی چی الحقی بے اہلک پی وست شا پخپل کورنی پسی دا سے الفاظ استعمال کی نپری کے طلاق رجعی واقع کی. البتہ کنی دا طلاق و سلاسی پکی کڑی وی بیدری طلاق واقع کی سواقی او کنی دا طلاق پکی نی کڑی نبی طلاق نواقی. دا لپز چی الحقی بی اہلی کے دا الفاظ دا کنائی لی دی او ٹول الفاظ الکنائی اغبینا دی پنید بندی. دا حدیث بخاری مسلم ذکر کڑی دی. باب فی الخیار دا دولسم باب دے. مقصد دا باب دا دے اختیار ورکول خزیتا خزیتا خیار ورکی چی ما غورا کے او کزان غورا کے کچیری دے خزی خاون غورا کرلو نا طلاق پدی سرا نا واقع کی او کچی زانی غورا کرلو نا بے پدی سرا طلاق واقع کی. دا دا جماہیر علماء رائی دا جمہور علماء دا دے ان من خیرہ اغه چاچی غورک زوجته خاون خپل نو بیا طلاق نه واقع کی او کچيري خاون دي غورا نکړلو نو بیا ځان غورا کړلو طلاق په دیوان بیا واقع کی. کو ځان غورا کړلو نو علماء لیکي ان من خير زوجته فاختارته لم يكن ذلك طلاقا چاچی اختیار وکړ خپل بیبی ته فاختارته خاون دي غورا کړلو لم يكن ذلك طلاقا دا طلاق نه واقع کیږي. اختیار ورکړل خپل بیبی ته او خاوند غوړه کړل طلاق نه واقع کیږي او چې ځان غوړه کړل به طلاق واقع کیږي. او بي قال حدثنا مسعود حدثنا ابو عوان عن مشك حديث ده 2202 عائشه رضي الله عنها فرمای خيرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم اختیار راکړو مونږ ته رسول الله صلى الله عليه وسلم فاخترناه غوړه کړو مونږ اغلرام رسول الله صلى الله عليه وسلم غوړه کړو په ژوند دنیا او دنیا غوړه نکړله نمایش د دنیا غوړه نکړله مونږ پیغمبر غوړه کړل فلم يعد ذلك شيئا ونشمر دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تخیر یو شی د طلاقونه په مسلم پرویت کړه دي لم يعده طلاقا دې طلاق یعنی باب فی امرک بیدک دې لسم باب دې د کتاب الطلاق مسله دا یو شیخ پرې خزیته وی چې امرک بیدک ستا معاملا ستا په لاس کې ده ستا معاملا ستا په لاس کې ده ستا معاملا څه ده ستا په لاس کې ده. نه داسې یو سړی خپلې ښځې ته ووایي نه آیا په دې سره طلاق واقع کیږي که نه واقع کیږي. بعضې علما رای دا ده چې په دې سره درې طلاق واقع کیږي. د حسن بصری رای ده خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دې باره کې څه منقول او نقل کړلی شوي نه دي. دا دواړه حدیثونه چې امام ابو داود ذکر کړي دي دوڑا روایتونه سندن ضعیف دی او کمزوری دی. خدا دوڑا سندونه ضعیف او کمزوری دی. البته علما لیکي چې په دې سره طلاق ثلاثه واقع کیږي. د بعضې صحابه وو رای داسې ده لکه عمر بن خطاب بدر مسعود چې په دې سره یو طلاق واقع کیږي او د بعضې اهل علم او تابعینو او د بعضې صحابه وو لکه عثمان بن عفان د ابن ثابت رای ده
القضاء ما قضى فصل أغدا كذا زنانه وكي فصل أغدا كذا سيوكي زنانه وكي. وبي قال حدثنا حسن بن علي حدثنا سليمان بن حرب حماد بن زيد ويش ما أيوب توفر مايل هل تعلم أحدا قال بقول حسن في أمرك بيدك هل تعلم أحدا تاتا سوك معلوم دي أي تاتا علم اشتده أحدا ديو شخص ببارك چاي قول كري بشان دا قول دا حسن ببارك دي قول كي چه سريق بلي خزيدو چه أمرك بيدك قال أغيو الله ما تعلم نشته إلا شيئا مگر يو شده چه بيان كريده منتعقتا دا دا كثيرنا چازل شده غلام دا سمورا دا غي نقل كي دا بسلمان غي نقل كي دا بحران نقل كي دا نبي سلمنا بشان دا دي قال أيوبي فقدم علينا كثير فسألته كثير زمن خاطر علي ما تفوسو كرون أوي ما حدثت بهذا قط ما دا حديث أول بيان كرين دي ما ذكر كرون دي خبري قطادة تا چاكو انكار كي قطادة ولا بلا أغ بيان كرين دي ولكن نهو نسيا لكن أغنى دا خبرت سدا إرق لليشوي دا دا حديث سندا ضعيف دي علماء ضعيف گرزول دي. وبي قال حدثنا مسلم إبراهيم حدثنا شامن قطعنا حسن قطادة نقل كده حسن في أمرك بيديك قال سلاسون چې سړی خپلې ښځې ته وایي چې امر کې بیې دی کې دا وایي چې درې طلاق په دې باندې واقع کېږي طلاق کې ثلاثه واقع کېږي. نو مسله دا راوتله حسن بصري رای دا ده چې سړی خپلې ښځې ته وایي چې امر کې بیې دی معامله ستاستا په اختیار کې ده او دا ځان غوره کړي نه درې طلاق واقع کېږي. خو مسله اختلافي وه محکمې ته بیان کړ چې په دې سره اختلاف په دې مسله کې شته دی. باب فی البتت دا څوارلسم باب دی. باب دی بیان د طلاق بتی وکي طلاق بتی دا معنی هغه طلاق چې پای کې رجوع نسی کیږي لکه سړی خپلې ښځې چې انتی طالق نو سړی خپلې ښځې ته وایي چې انتی طالق البتته نه په البتته سره طلاق واقع کیږي اوس کوم طلاق واقع کیږي دې کې د علماو اختلاف دی. امام شافعی وایي چې طلاق رعی واقع کیږي کنی د دو کړی یا دریو کړی نه بیا اقس کیږي. امام ابو حنیفه وایي چې یو طلاق بین واقع کیږي کنی د دریو کړی نه بیا دریو واقع کیږي. د امام مالک مسلک دا دی چې درې طلاق واقع کیږي هغه دلیل نیولې په حدیث الباب باندې چې په دې باندې طلاق ثلاثه واقع کیږي خو البته کنی د یو وکړلو نه بیا به یو واقع کیږي. دا حدیث امام البانی ضعیف ګرځولی دی کمزوری ګرځولی دی او عون المعبود کوم لیکي چې حدیث سندن ضعیف دی او سره د زوګ نه بدی کې استرابم دی نو استلال په دې حدیث باندې صحیح نه دی. نافع بن عجیر دغه روایت دی چې روکانه ابن عبد یزید طلاق ورکړ خزی ته چې هغه نوم سحیمه البته تا طلاقی بدی نف اخبر النبي صلی الله علیه و ذلك پیغمبر ته دې خبرې اطلاع ورکړه وقال والله ما اردت الا واحده ویلا چې مان دې اراده کړی مگر په دې سره یو رسول الله صلی الله علیه و سلم والله ما اردت الا واحده قسم په الله چې تان دې اراده کړی دې په دې سره مگر یو رکان ویلا والله قسم په دې مان دې اراده کړی مگر په دې سره یو پیغمبر ته واپس لاله طلاق ورکړل د دویم طلاق په زمانه د عمر کې دریم ور په زمانه د عثمان کې. ابو داود وی اوله اول دې حس لفظ د ابراهيم دي اخير د دي حديث لفظ د ابن سرح دي. وبي قال حدثنا محمد بن يوسف نسائي دا بل حديث دي 2206 نافع بن عجير نقل كي دروكانه ابن عبد يزيد نا اغير روايت نقل كي النبي صلى الله عليه وسلم دا سي حديث چكم مكي بيانش. وبي قال حدث سليمان بن داود العتكي حدثنا جرير بن حازم شمر 2200 يزيد ابن ركانه طلاق ورکل الخزي خپل ته طلاقي بيتي رضي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لما ما اردت سري رضي قال واحدا ما اراده کړی دی یو. قال رسول الله فرمایي الله قسم پخدي هغه ولا قسم خدم په الله باندې. قال رسول الله فرمایي هو على ما اردت دا بدي هغه سوچ ته اراده کړی دی. اب داود وی هاذا اصح دا رويت اصح دی دا حديث د ابن جريج نه ان رکان طلق امراته ثلاثن چې د طلاق ورکړیو پلې خزلا طلاقات ثلاثه ولی لانهم زکدیو اهلو بیت هی زکدیو اهل بیت دی او دی خپویږي په دې باندې. حدیث د ابن جوریج روایت کړی دی بعضو بلی ابي رافع عین کلکی دی اکرمان عین کلکی دی ابن عباس نام
دی امام ابو داود حدیث دی حدیث لرا ترجیح ورکړلا په حدیث د ابن جریج. خود دی دا معنی نه ده چې دا حدیث صحیح دی، ځکه دواړه حدیثونه ضعیف دی او کمزوری دی. نه، امام ابو داود ترجیح ورلا حدیث د البته لرا په حدیث د ابن جریج، نو حدیث د ابن جریج هم ضعیف دی او دا حدیث هم څه دی؟ ضعیف دی. حدیث د ابن جریج منقول دی چې په هغې کې بعضی روایت مجهول راغلی دي، خو په مسند د امام احمد کې روایت دی چې ان رکانتا طلق امرته ثلاثا فی مجلس واحد، چې رکانه طلاق ورکړه خپلې ښځې ته درې په یو مجلس کې. نه، هغه حدیث د دې دواړو حدیثو نه اصح دی، د حدیث د ابن جریج نه هم اصح دی او حدیث د البته نه هم څه دی؟ اصح دی. باب فی الوسوسه بالطلاق. مقصد الباب دا دی چې کله طلاق په زړه کې را پیدا شي او تصور د طلاق سړی په زړه کې وکړي، په هغه باندې کلام او تکلم نه وي کړی، نه دغه طلاق نه واقع کیږي. وسوسه حدیث النفس ته وایي، هغه خبره چې زړه کې را پیدا کړلی شي. نو وسوایس دا معاف دي، په هغه باندې مؤاخذه نشته. یو سړی زړه کې الفاظ د طلاقو پیدا شو کلامی نه دی کړی او تحریر او لیکلی هم پی نه دی کړی، کله چې کلام وکړي یا په کاغذ باندې ولیکي نو بیا به ورباندې طلاق مرتب کیږي. نو او چې په خوله باندې الفاظ د طلاقو نه دی ویلي او تحریر او لیکلی پی نه دی کړی، نو طلاق نه واقع کیږي. وبقال حدثنا مسلم ابراهیم حدثنا هشام عن قتاده عن زرار بن اوفا روایت ده ابو هريره عن خدي النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله تجاوز لامتي، يقينا الله معاف کړی دي زما امت ته، عما هغه افعال لم تتكلم به، چې کلامي ور باندې نه کړي او تعمل به یا په عمل کې نه راوستي، هغه څه چې زړه کې را پیدا شي هغه معاف دي، معافان هو دي. حدیث صحیح دی، بخاری مسلم کې حدیث دی. باب فی الرجل یقول لامراتی یا اختی. شپړسم باب دی د کتاب الطلاق. مقصد د باب دا دی چې یو سړی خپلې ښځې ته اختی ووایي، اختی اے خور زما، خپلې ښځې ته ووایي اے خور زما. که چېرته په دې سره نیت د زهار کړی، بې زهار پې مرتب کیږي، او که خپلې ښځې ته یې کرامتن ویلی وي یا د محبت د وجې نه ویلي، نو زهار پہ نہ مرتب کی گی. ہو البتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سے الفاظوں نے منع کرے دا چدا سے الفاظ بس رڑے پر خزی تا نوی چ انتی یا انتی کا امی، دا سے الفاظ با نوی، دا عدد دو جنا یا دا محبت دو جنا با دا سے الفاظ نوی، رسول اللہ دینا منع کرے دا. البتہ دو عذر شرعی پہ وجہ بندی، شرعی دو عذر پہ وجہ بندی، یو سڑے پر خزی تا وی چ دا زما خور دا، علا سبیل توریا، لکه ابراهیم علیه السلام چې خپلې ښځې په باره کې ویل چې دا زما خور ده، اوس حدیث را روان دی، نه بې جواز لري. ابي تمیمه الحجمی وی ان رجولا قال لامراته، یو سړی خپلې ښځې ته یا اخیتو اے خور، رسول الله فرمایل دا ستا خور ده، اکره ذلک، پیغمبر دا بد وګڼه او رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې نه منع وکړله. امام مدری وی چې دا حدیث مرسل دی، حدیث دی مرسل و ضعیف دی، کمزور دی. و بی قال حدثنا محمد ابراهیم البضاء زو حدثنا ابو نعیم حدثنا عبد السلام خالد الحزار روایت نقل کی د ابی تمیمنا، هغه نقل کی عن رجول من قومی، د یو سړی چې د قوم نه دی، انه سمع چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوریدلو، سمع رجولا چې پیغمبر واوریدل یو سړی نه چې د ویلا پر خزی تا یا اخیتو ای خوری، پیغمبر منع کړلو. قال ابو داود، امام ابو داود وی چې دا حدیث دو سندونه نور هم لري، او حدیث سندن ضعیف دی او کمزور دی. د بل علماء او کلام کړه دی چې دا دوړه روایتونه ضعیف او کمزوري دي. قال ابو داود اخری دی را عبد العزيز بن المختار خالد نه نه فی ابي عثمان نه نه فی ابي تمیم نه نه فی نبی صلی الله علیه وسلم نه نقل کړه دی شعبه د خالد نه نه فی عن رجل دی شن عن ابي تمیم عن نبی صلی الله علیه وسلم. په دې حدیث کې استراب هم موجود دی، نه چونکه د استراب د وجنا هم ضعیف دی. وبي قال حدثنا محمد مسنا حدثنا عبد الوهاب حدثنا هشام، شمیره د حدیث دا 2200
راوی د حدیث د ابو هريره انا خلق د نبی صلی الله علیه وسلم ان ابراهیم صلی الله علیه وسلم لم یکذب قط الا ثلاثا. دلته مراد د کذبنا توریه مراد ده، کذب صراحتا مراد نه دی. ظاهری معنی دا ده چې ابراهیم علیه السلام دروغ نه دی ویلي، مگر په درې مواضعو کې. خو دېنه مراد توریه ده، توریه توریه دې ته وایي چې مخاطب تر نه یو معنی واخلي او د متکلم د دغې لفظ نه بله معنی مراد وي. سنتانی دوه دي په باره د الله تعالی کې، یو دا خود انی سخیم چې زما طبیعت جوړ نه لیو بیماریم. ابراهیم علیه السلام خوا ته مشرکین او کفار رالل، د اختر ورځ ده او موږ د اختر ورځ مناوو، ته موږ سره لاړ شه، ته به هم خوشحالي وویني او زمونږ طریقې او رسمونه به ویني. ابراهیم علیه السلام ته خپل پلار وفرمایل په دغه ورځ باندې، که چیرې ته موږ سره تللی وې تا به زمونږ دین طریقې لیدلې وې ناشنا ناشنا. خو ابراهیم علیه السلام چې دی ورالل دنې مطالبه وړه چې ته موږ سره لاړ شه، نه ده وته چې انی سقیمون زه بیمار یم. مشرکینو نه ته ظاهري معنا واصله چې دا بیمار دی، مقصود د ابراهیم علیه السلام دا و چې ان قلبی سقیم بکفرکم، چې زما زړه بیمار دی ستاسو د دې عمل نه، ستاسو د دې کفر نه. زما زړه بیمار دی ستاسو د کفر نه، تاسو کوم اعمال کوئ د کفر عمل دی، د دې بیمار دی. یو توریه دا وکړله. سورۃ صافات بل بل فعلہ کبیرم حادا، سورۃ انبیاء کی راضی کله چې دیو لاړل خپل اختر او اختر ورځ و مناولې او خپل خوشحالي نه کولې، د ابراهیم علیه السلام تب راواخستلو او لاړ د دیو بوتانو پسې هغه ټوټې ټوټې کړل، مات مات کړل او تبر راواستو چې کوم غټ بوتو داغي باندې کېښودلو. کله چې دی واپس رالل د حالات ویلدل چې دی بوتان مات مات شوي دي، نو دی ویل انت فعلت هذا بآلهتنا یا ابراهیم، اے ابراهیم دا کار تا کړی دی زمونږ د الیه سره، تا مات مات کړی دی ټوټی ټوټی کړی دی. قال او فرمایل بل فعله کبیرهم هذا، بلکې کړی دی لرا کبیر د دیو چې دا دی دته اوم توریه وکړله. بل فعله کبیرهم دا زین کې داوا چولا چې مراد د ابراهیم علیه السلام دی چې د غټ بت کړی دی، او مقصود د ابراهیم علیه السلام داو چې دا کار الله کړی دی. نورې توجیحات هم دی کشته دی، او بعض علماوی چې کبیر نه مراد اشاره و خپل نه بسته، چا ته اشاره وه خپل نه بسته. دریم توریه بیا نه مو یسیرو فی ارض جبار من الجبابره، دا روانو په یو ځمکه د یو سرکش بادشاه کې، د ظالم بادشاه په ځمکه کې دا تیرېدلو. اذ نظره مندلن د پړاو غورځوي ځای کې راته وویل شو دغې جبار او ظالم بادشاه ته ویل شو دته دلته یو سړی راغلی دی چې هغه سره ډېره ښایسته ښځه ده. نو دې پسې سوال جواب ولېږه، تپوس یې وکړ د ابراهیم علیه السلام نه د دې په باره کې چې دا څوک ده. هغه ورته چې دا زما خور ده. پلم مارج الیها، کله چې ابراهیم علیه السلام واپس رالی خپلې بیبي خوا ته، ویوله یقینا د بادشاه زمانه تپوس کو ستا په باره کې ما خبر ورکړی چې ته زما خور یې، ځکه چې نن ورځ غیر زما غیر ستانه بل مسلمان نشته. و انکی اختی فی کتاب الله تعالی، ته زما خوری په کتاب د الله تعالی کې. نفلا تو کزی بی، ته زما تکذیب مکوا، دته دا موایه چې دا زما خاون دی. وساق الحدیث و ذکر کې حدیث داونه تر اخره پوری. قال ابو داود وی روا هذا الخبر تقریدا ابو شعیب ابن ابي حمزه د ابي زناد عن خید عرجنا عن خید ابو رنا خید نبی صلی الله علیه وسلم نا پشان مذکور حدیث. باب فی الزهار، باب دے پا بیان دا احکام دا زہر کی دا واللسم، باب دے واللسم کتاب الطلاق مسائل دا زہر او احکام دا زہر ذکر کی. زہر دے تاوی چی اسرلیق پلی خزیت اوی چی انت علیا کا زہر امی، تپ ما باندی پشان دا شا دا مور زمائی. نپدی باندی خو بال اتفاق زہر مرتب کی گی، او خز پا دا باندی حرام گرزی تر ادا د کفاری پوری. چې سړی خپل خزه دسی وی چې انتی کا زهری اختی، د باندې زهار راضی او کنه راضی. امام شافعی قول قدیم داده چې به دې سره زهار ناراضی، بلکې زهار مختص بالام دی، لکه څنګه چې قران کې الله وایي
او قول جدید د امام شافعی هم دا دی چې پدې سره هم زهر راضی، او دا قول د جمهور علما هم دی. یو سړی خپلې ښځې ته داسې وایي چې انت علیا که زهر اختی، نو هم زهر راضی. په زمانه د جاهلیت کې زهار دا به حرمت شمیرل کېده همیشه، او ښځې به یې په ځان باندې همیشه حرام وګرځوله. چې یو سړی به زهار وکړو د خپلې ښځې نه، چې ورته ووایي چې ته زما د مور غوندې یا ته زما د خور غوندې، همیشه به یې په ځان باندې حرام وګرځوله. لیکن قرآن د دې تردید وکړو چې دا همیشه نه حرامیږي، چې کله د ادا د کفاری وکړي نو دا ښځه ته د ښځه ګرځي، او د کفاری تفصیل قرآن کې هم شته، د حدیثو کې هم راغلی دی. نو دغه رسم تردید شریعت کړی دی. و بی قال حدثنا عثمان بن شیبه و محمد بن علا شمره د 2212 سلمه بن صخر بیزی وی کنت امرا اصیب من النساء ما لا یصیب غیری، اومز یو سړی اصیب من النساء ما لا یصیب غیری، ما به ډیر جماع کورواله کو او همره کورواله چې بل چا به زمانه غیر نشو کولی د خپلو بیبیانو سره، چې زما قوت او طاقت زیاتو ډیر جماع او کورواله به ما کولو. فلما دخل شهر رمضان کله چې دایل شو میاشت رمضان، خبت زویریدم ان اصیبا من امراتی شیئا یتابع بی حتی اصبحا، زویریدم چې زه جماع شروع کوم د خپلې بیبی سره، نو پرله پسې به شي دا په ما باندې تر دې چې په ما باندې به سبا راوخیږي، او زه به د خپلې بیبی نه نیم جدا شوی او روژه به مې خرابه شي. نو فظاهرت منها، ما ورسره زهار وکړو، په ځان مې حرام وګرځولم تر دې پورې چې تیر شي میاشت د رمضان. په بینه هیا تخدمونی ذات لیلت، د یو شپه زما خدمت کولو ښکاره شو ماته د ده بدن سه حصه. فلم البس، قابل نمی که نپس پل ان نضوتو علیها، چې ما کوروالی وکړو د هغه سره، په هغې باندې مې ورفریوتله، ما کوروالی مې سره وکړلو، نفس مې قابو نه کړلو. کله مې چې د هغه بدن سه حصه ویلدله، کله مې چې سبا کو خرجتو الی قومی، زه خپل قوم ته راغله، ما خبر مې وکړو دیو ته خبر، ما ورته وویل چې لاړ شي ما سره رسول الله سلم ته، ما سره لږ ملګري شي چې زه رسول الله سلم ته خپل دا عذر بیان کوم. قالو، دیو انکار وکړو چې موږ نه ځو. زر العالم نبی صلی الله علیه وسلم خوا ته خبر مې وکړو، پقالا انت بذاک یا سلمه، ته پخپل یې سلمه، ما ورته زه پخپل مې اې د الله پیغمبره، مرتین دو فیری ویله رسول الله سلم ده، ما نه دو پیری رسول الله دا تپوس کو چې دا عمل ته پخپل کړی دی، دې قصه کې ته پخپل مبتلا شوی. ما ورته ویل و انا صابر لامر الله، ما ورته ویل چې زه صبر کوونکی ما، فیصله وکړه زما په باره کې هغه څه چې خدا نه کړی وي تا ته الله تعالی، زه د الله په فیصله باندې راضیم، ته زما په باره کې چې هر فیصله کې زه ورته غاړه ږدم تیار یم. قال رسول الله، حرر رقبه، غلام آزاد کا. قلت مات والذی بعثک بالحق، قسم می دی پازا چې لګره تعالی په حق، ما املک رقبتا غیرها، زه مالک مصرف د خپل څټ غلام، غلام نشته دی د بل څټ مالک نیم. و ضربت صفحه رقبتی، کې می خدل اس په خپل څټ باندې، یعنی د دې څټ مالک ما، نور ما سره اس نشته غلامان ملامان سکی. قال ولا رجیو نسود میشتی فر لبسی. قال دوله وحل اصبت الا من سیامین، دا څه چې ما ته میلاو شو دا خو د روجو د وجې نه، دا کوم مشکلاتو کې چې زه اخته کړی شو ما، دا د روجو د وجې نه. قال رسول الله، فاطعم وسقا من تمر، ورک یو وسق د کجورو نه، په مینځ د شپېتو مسکینانو کې یو وسق شپېته ساعه جوړیږي. ما ورته وویل، قسم مې دی پازا چې لګلی تاره په حق سره، لقد بتنا وحشین، موږ شپه تیره کړه په غولګې باندې، ما لنا طعام، زمون خوراک مراک نشته، یو وسق چیرته لرو، موږ شپه په غولګې باندې تیره کړله. قال پیغمبر فرمان لی، فانطلق الى صاحب صدقه بني زریق، لاړ شه هغه خاوند د صدقې د بني زریق ته، فلیتبعها الیک، درب کی تا د صدقه، طعام ورکړه شپه ته مسکینانو ته، یو وسق من تمرین کجورنا، وکل انت و عیالک بقیتها، چې کوم پاتې شو هغه ته او ستا اهلو د خوري،
دا استاد بچی دی استعمال کی فرجعت الى قومي زواب صلی اللہ علیہ قوم تا ما وتولا وجدت عندكم الزيقا ما مندک د تاسرا تنگستیا او تکلیف او بدرای تاسو په ما باندې دروازه را تنگ کړی و خبرم را تډیره مشکله کړی و مند مې کو د نبی صلی الله علیه وسلم سره پر اخواله خسترای حکم یو کو ماتا پس صدقه تاسو سره زاد ابن العلاء زید کړی ابن العلاء قال ابن ادریس چویل دی ابن ادریس چې بیازا بد نم من بنی زریقا دایو خاندانو د بنی زریقا دایو خاندانو د بنی زریقا ندیر مسلا دار او تلا چې سړی زهار او کی د خپل خزنه مداخله په دې باندې دایمی نه حرامیږي خود باندې کفاره لازم ده چې کفاره دغه باور کوي اوله کفاره ترتیب داره چې غلام به آزادای غلام نه دو میشت روجی بنی صفر نه پسی کو هغه هم نه نو بیا با شپته مسکینانو ته شپته ساعه ورکي شپته مسکینانو ته با پته ساعه ورکي وسق رازی وسق 60 ساعه شپته ساعه دی او یو ساعه چې کم دی 2.5 کیلو یا 2 کیلو په اندازه باندې جوړیږي الله دې تاسو عمر کې برکت واچي الله دې موږ ناراضي شي الله دې موږ خوشاله شي نننه سبق فائته ورسیدلو ان شاء الله باقی به هم په دې موضوع باندې سبا باس کوو ځکه چې احاديث پاتې دي تبعزنا توفرنا دې ټول ورکړل له دنیا نه د سپرلي رنگین سحر شومړې د شرکت شکدي شوې پنبیان کی سردارا زمن خوگا پیغمبارا منی ولی دستا دارا